قسمونه لاول کې یو نن دا لاول دی بازار دی د دې ته بده دی موږ چې زاده او په پوری بورول او په لارې به وکړو ټیسټ پوره که زه سونه داسې نه هم تاسو شپه پاده را موږ دا ټیسټ کوو بورول او بایجان دی ډیر بیزی دی او اړیا په لاول کې هر دی بیزی دی دا وره دین دا اته پوری چې کومه دانو دی مونه لکه غوري لکه کاست څنګه لکه 120 نو چار دا غو دروټه غونې دي اپوري شو دي والو دا وسا او شنې دي وسا چار په 120 باندې نو دا تر سم دی لکه وای 60 پینس نو په 60 پینس باندې سوق باندې په پالو پوری باندې اې دې ته په اوس په یو کې ته سوق کې دې سمه قیمت نو تاسو دا یې چې ګوره ګورنی دا هیڅ ګورنی نشته او چې سوچ ته وکړو نه تاسو په مخ کې دا د 120 بیری دا ورکوم بایجان دای نو ایتی کونتا رو نا تو ما نو تاس کا وینه شای مانه لگیا دیتا نو ایدین بوزه تا فوست کونه او دواله می پکنه چی تاسو سوما پیسی باخده شای بین او نو بد سو چی روپی چی کمی دی لکا بد ندی شای کلین شای او دو لاور سیتی دا نو سل روپی سوچو که نو دو تاسو سنگی گرونی دا نو کا ګرونی دانو هغه ته وسه شای خطر لري نو زم چې په پاکستان مرزونی په وړ دنیا ګډ کې نشته دي نو لګا دی نو ای کو سه دی ایریا یې نچه صاحب سے نیچے روڑ آتا ہے ہاں روڑ ہے نیا برانچ لگا نا مودے نہ بعد وہ شیر چوک اے دین بعد وہ یہ بل جو میا کزن دی اخو کو تب وزت کو نو نہ بعد تو سٹو بہ میا نور لور شی او چې دې د کون زه پوریک شمه په بار باندې چې ته د ټیم نه وي چې نو ایتلو شو شه وکي زه ته په خپل کې او زه چې نن سره جوړم کومه ویډیو جوړم نن سره کومه نو ابو زه تاسو سره دا دې ویډیو کې شیر کومه او دا یې لور زندګی دا او ماشاالله دې خوبصورت شهر دې بیزی شهر دې اې د ټیم پکې پاتې نه لګي نو ماته یم دې بیګازه په درې بجو دې یم او نو نن وخت دې نو والا ته په اوا پوری باندې بدل روم یا رځ نه مته شروعات وکړو د اوس نه نو یو ولا ته مې بریک وله ا دې ته کې نو نشه راځو په چې مو ته شی پاتم کی نو تاسو سبا زه نو ری خبرې کوم به اس نه چې خوش می کی کاټ می کی اسه نو لا ور کې چکر وایي ایک منټ بار بار لے لے نو مولې دې سمه خیال کې یاته وی چې غره لګونه خبرې مکړه کټ کېږي نو سمه خیال کې وره لکه کوشش کوي چې لکه تکلیف دې نه کی دغه دې کور بار دی کنه ماشا الله بس بای جان ٹھیک ہے کوئی بانی بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو بس فیس کو تھوڑا واش کرو بس کریم لگا دو بجان دوسری پخپل کئی سمت ہے تو سب یہ جو ٹھریز میں پنوی کے تیرے کا خدا ہوتا شے مزہ کا چار اسی سے تک کوشش کم سے شے مزہ او ینگا لگتے نو ڈز گلاس کو رہے کو کرے علی تو جٹو تک رہی اس میں سے اسما خیر میں کی بولا ہاں اس تو تار کٹ نہیں کرو بال پتہ پتہ چی ریکارڈنگ کو ہاں اے دیکھے واجی ماشاءاللہ نو نو سگو رہے بولا بل بھائی جان رہتا ہوئی چکے نکا چون موچے موچے نظر مرگو بھائی جان بہت بہت شکریہ لاہور لاہور ہے لاہور لاہور ہے نو پلیز علی روسے تو سو لاہور تا روسے گو رہے تو شکر خوشہ خالہ دے نو چھے لاہور موانے کا تنوے جتا سو اس نہیں کہتے دی لاہور کسی نے نہیں دیکھا ہے وہ جمع نہیں دیکھا ہے ایسے ہے نا مجھے ایتا اردو نہیں آتا ہے نا اس لئے میں وہ مو دا آواز ہے دلے نوڈا دل خوش خالد جی آپ کیا کریں گے آپ کو اردو آجے گا آپ بھی آجے گا تینکو جی تینکی بہت بہت شکریہ بہت تو شمی آگا سر گھر زبیولا ہو گھر جیسا شو کم دکھوانا ہو خالد تکی نہیں دیکھ دے زبیولا نہیں دیکھ دے تو کی بات سر اما تا زبیولا تو خالد تکی ہم جیتا خالد تکی رو خالد اسے نے گوشتا نہیں کر دیتا رضا زبیولا شو بس
Dopo che mi stavo luciando, ma quella è un'altra. No, muata nuova fatta, ma già di plarone come è che ta calte che va si si sta seguendo. No, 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 esiste per esempio gente che do ci son sa poco. ما
ډېر موږ مخکې د څو په لور نو سم او دې پور نه په پورتګال باندې غواړي دا دی لور سپینز غلې دی ها اوس موږ څه کول مزه وواله ورا هغه دې دغه مخته دی یوز دی موږ په مخته نه دی مړه دا ګورا تاسو دا وله وي چې دې کې زړه چې کوم دې موسیقال دې مزبلا دا خو دې موسیقال خپل خوات دی نه خو دې موسیقال زیاتې دا او کوم له بوسوسا او چون یې مرکز ها ها مرکز بوسوسا ها نو دا مې په موسیقال یو ګورا ار یو مزا په خلې نو دا ګورا سوش ما کله چې بیا په یا مزا دې څه ګرځي بیا په غاټو موټر دې ګرځي نو مشته ګوره ولو 50-50 دی وای شو دا چې موږ هم چې په کنه خوان دي ما سي غلطي کو چې نو کوټ میو چې خو هیڅ خبر نه سي بلو دا ور ته ته په لې په دغه سره نه ور سم ډېر زبردست دی ورې کنه دا دا ور څنګه دی په لې په ماشا الله زبردست دی ورې بایان څنګه ښه دی ګوري ها زنده دل خالد حقیقت او ولات بس زبو داسې خوشحال دی از بیرو څنګه دا وره کنه زبو دا جوړه پته خلای ته کې نو سي ودا کوي کس نه نه مړ بس دوی شړي ها ته اوس ویني ته اوس سپینز دی کنه لکه دې کې اوس په یو په دی دا اوس کازو مې از بیرو نو مې په زور خو کړو نو چلو دې بیرو نو سه کتي دې دا ای دې ها تو کوم څه غلا خپل چرې نه سنګي دا دې غلا راون یو دې خپل ډرایور پاتې اځه ځړا ډری دی مړه ها او جو سلاس پي دې خپل ډرایور پاتې نو ته اځه ولا چې کوم پرو وي په څه کچي ما ته پاتې چې زه سپین تاسو نو سم نو اره سره و شنو کوي دا د مارکیټ ته راون سي دوی دای سم مارکیټ ته موبایل مارکیټ ته موبایل نه ها دې کې تو دکان دی خپل دې کې دې شاپ ته موبایلو نو اغا دې چې وسم نو زو دا د کور په پروسه په ولغله سلام علیکم بھائی مستین نو چې دې بوی له غني دې کنه نو ا یاره مخې تیر دې او چې دې مخې کوم سلام علیکم څنګه ښه دې څنګه ښه دې صحیح صحیح خپل یو کلی نو دا به څنګه کې سم مسنور کوي بس ټول ته دا وسلو میای دغه سفر او دا نو څنګه ښه دې اور اوس نو دوی مې دی ودو غاده مې سوره غاده د کوم دې ته نوځي او نور به سه جوزي د کوم نه لايب خړې دې خبرې کوي دوی مسکو راکړل کې دي کوم څه مشه مسنوله دوی مې سوره د غاده موبایل د ټوپ ته او په لور کې دا کوم دې په لور کې ته په لور کې چونګي امر څه دوی ها نو غره چې کل رسنه دې سره خو مو خو مې ملو شه لکه بایک رنگ د چې خدمات یې موږ حاضر یو او ارسو بغیر دی غنا سوتي بغیر دی دولت او ایس خبره نه تاسو مو ګورا بي نه محبت کو وای مو زفر زازي مو جامي نه محبت دی جان شو چې دې مشهور ده دې نه شو در کو هغه ته لري یو لري په تاسو ته مشکنه شو ته جوړه کړه بای جان سلام علیکم سلام علیکم خبر دی ایک شوګر فری چای بناو او بای جان کتنا سوال گیا اس کام کو ہلو بھائی جان نے بولا اے ون چائے بنایا میرے پاس جو ایک بنا ہو جی چوک بھی ہے کس کسی کے سنگ نیچے والا وہ دو دے لاہور میرے بھائی صاحب یا تو کم نے کمرہ چو روغلا چلو چو ټیس می دی ګوډی کې مو څه دغه نه بنسټي کیسه آی وی کاسې دې زبراسه چوړل خوان شاله زبوت به شکریا ادا کوم چې کله وزم دی نه
نو ما سیول اوسه چې تاسو سیمون دی لکه په دې دکان کې چې نوست نو دته آریو قسمه خلک روسی آریو رنگ خلک روسی نو تاسو دا خبره ته وا سپیشل کومه دا تاسو وره نثار بھائی جی دا تو چې کومه خبره اوسو کا کسٹمر ته نو دا لږونه ته مو ته اسپرینګ لکه کې داس دو سنگی آئی ڈی جاؤ دو سنگی اس سب کے تو بھی دے دو ماشاءاللہ شکو الحمدلہ پنجاب کے عمران خان دو یو غاٹ کو اور کڑے دے پنجاب پولیس تے دو اپلیکیشن ور کڑے دے جو بھائی دے گونی زوم کی گنا دے اپلیکیشن دے دیکھے فرسٹ ون دے کسٹمر نوم دے یا پس یہ کسٹمر موبائل نمبر دے بے شناختی کارڈ نمبر دے دے یہ اگے آئی ڈی اور یہ تصویر اور موبائل 15 منٹ کے انہیں نے انہیں لگا اس بل فرض آتا دو یو ریکارڈ رو کو جمع ایسے مینویل دیتا یو رو کو جمع دے اندگا سے دراس ڈیٹیل روشی 15 منٹ کے نا گورنمنٹ تو کالو کی چکے نا کاس تو شاید گلٹی دے بس روشی وہ بوئی جی زون سا وہ کا رو نہ لو بس بیا تھا شاید خرچوائے شو نو دوی مشتا ڈیرا فیسلٹیز رو کڑی دو وڑے وڑے دو خال کو تو پتہ نشتا پتہ گئی مجھے تو کلا دو ماشاءاللہ دو کو لو شو دو خون حکومت کی رو گلے خارو خلے دینا مخ کے دا کتا نا وا کاپی بو دے خستہ رجسٹر دو پرو تے دو لمبا چھوڑا پورا ہاں وہ تا چھو دو لمبا دو لمبا چھوڑو دے کے بولو دو نمبر ہی پکے خیر نشی کو تا ویلے خود ہی کے بتاؤ کنا چھ دو بو دے کدھر شو بیا کدھر شو کاپی بو دے خستہ بے بو ارو لو تنگوی بے تو بیچ دو لگا تو دگا سی کڑے دو دگا سی کڑے دے نہ کی سا خاتم شو آن لائن سسٹم دے ایک اس انٹرویو کا نو پرابلم او تا تو خلاص کا اخلی نہیں کسٹمر کلیئر دے تا کلیئر ہے کسٹمر پیسے نہ گئی بی جی او کوشش کوم چکار وایو دا منار پاکستان تا یا نور والا چیتما بیزی آتا تا بیزی بیزی چال دا چرا خالا چال دا ورکا اکو بی مکر رسی بچو خو اوز دا ورکا خو خیر رسی دا ورکا ہنو باسی میسا کہ نور زوینہ تو سو چی نزل دا پر مکر شکل بنی کنی رزا زی بلاو ٹھیک ہے جزا مالا کنا جوانا زکی نم بہتا کنا نائنے کے 1.5 پولے بھی لوڑ دے کم دے دوانے ہوئے گوڑ دے دوانے ہوئے دائی پریس ہوئے وہ چیزیں ہوتا پتہ کنا ہے 15 منٹ دے نا ہاں وسی او نہیں اس میں چلا گیا یہاں سے دوڑ دی ہے نہیں پولیس والا تھا ماشاء اللہ تمرا بیزی بیزی چال لے او لاور کو لاور دے دیکھا کو تو اور مر دے بیٹھا تو اپ دے کہ تم رشتے زبلو دا خبر دا گورا دا ٹول تو تم خطیب دی کوئی شی ڈاب لے لو اور دے چڑو منو والا کوئی گرے کیوں والا راشا چی انٹر بھی دنوالی راشا رکشا سنگا سمی خیر دے جوڑی پشال ہے نا رکشا چلی کوئی بلو چاہے دے خبل چاہے دے خبل چاہے دے سنگی علیہ کا منیا دولے ماہی تو خوبا جانا لگی مصابر دوا ہے مصابر دوا سبا مصابر دوا سبا مصابر دوا سبا آدو بات اندھ لگی جی پنجاب کی کپ پختنفا کی او ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاء اللہ جو مزہ کی مستقل ہو جائے گا اصل ہے بہت ادا جی کم سے تصویر کوشش کر رہے تھے یقین سے تان چی بھی کم سوائے بہت ہی لگے تو زیادہ معلومات یہاں سے بھی لو کیا بجاؤ گے آپ کو سر بھی لگے خدا کے اس طرح بچے بجاؤ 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 تو ویڈیو تو وہ صحیح بجا صحیح بتانے والا ڈول بجانا بجا جلدی کر بہت اچھا شہر میں
سبیلو کله کله پکې ته مای کول شي آن ځای کنه سبیلو ته اوس پچا ورنه نه اوسه کنه په میډیکل سٹور باندې چا دی وې یو دوه تنه غته یې رول ها چې کیمرې یار څه کوي بجان بجان خاوه ته چیوړو ته مګنا زه په رائټ شوټي رائټ کې ګرځېدلې ما نو هغه سي مزه ایدا دا خو دا وي لکه سوته ته سوته میو ته راځي ملي وته څنګه وي وته کنه هغه سي مزه ایدا والله چې بس یقین نشه مزه ایدا دا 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 هارت میډیکل سٹور دی انشاءالله بیا په سره چې چا کوم مسو وخت چې شپشه بولا وتر سما او په مرسیکر په ګرځم ټول لا وته مرسیکر بولې انشاءالله دا ورنه وځي میډیکل سٹور والا بس می سوي دا مو سې چې ته سما چې نور ځای ته مخکې وشه دا نه انټرویو خلې دا ټول می مرګري دی غاټ میډیکل سٹور دی ورنه نه دا دا سې ګډ ریګارد دی بوي شوي دا نه انټرویو والا نو دا دې نسور مرګري دی په دې نن انټرویو والو دوای جان کیسه ٹھیک ہے کیا نام ہے آپ کا کاشف میرا نام کاشف کدھر کام کرتے ہیں ادھر باہر میڈیکل اسٹور میں کام کرتا ہوں اندر ہو یا باہر باہر گارڈ میں ہوں گارڈ میں باہر ہاں گارڈ ہے آپ ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ دیکھو نا تو بھائی جان آپ نا کام کرتا ہے بہت اچھی بات ہے ملک میں کام کرنا چاہیے پھر کوئی غریب غریب نہیں ہے اگر کام نہیں کرتا پھر غریب ہوتا ہے کیا ہے بالکل بالکل محنت کرنا چاہیے او پھر غریب نہیں ہے کوئی مہنگائی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے وہ کام کرو کام کرو تھینک یو بھائی جان تھینک یو تھینک یو بہت شکریہ اور اسی دکان تو نوزی کے مسئلہ تو ان کو کیمسٹری ہوتا مجھے یہ میڈیکل شاپ تھے پلاور کی نوٹس زبردست کلین زید ہے وہ سو سو خپل ہے چې پاکستان کې ډیر ګان نه ګان چې دا یو ډیر سمرا پلاکو یو را دغه سمو په یورپ کې نو دا په یورپ کې مو دا سینې دي لګا نو دوی ورسره خبرې کوي سو بایجان بایجان کیا نام ہے آپ کا الحمدللہ نام کیا ہے آپ کا کون یہ کام کتنے عرصے سے کر رہے ہیں یہ تقریباً ابھی چھ مہینے چھ مہینے ہو گئے ادھر کھولے پہلے کیا کام پہلے کیا تقریباً ڈیڑھ دو سال کیا ماشاء اللہ بہت کلین اور پہلی بار میں نے ایسے دیکھا ہے نا بہت کلین ہے ماشاء اللہ بہت صاف ستھرا ہے ایسے یوروپ میں ہوتا ہے نا باہر ملکوں میں تھینک یو تھینک یو جی جو آپ کو آپ نے اجازت دیا ہے ادھر ریکارڈ کرنے کے لیے تھینک یو جی تو دو لاہور دے ہاں یہ تو ملک نہیں تھی نا یہ میرے اچھے دوست ہیں ماشاء اللہ وہ لڑکا بہت پیارا ہے ہاں تو کہنا کون سا کون سا اے والا بھائی جی آپ کا کیا نام ہے کیا نام ہے آپ کا عباس علی تھینک یو جی تھینک یو جی تھینک یو کوئی میسج دے رہے ہیں باہر ہمارا جو لوگ رہتے ہیں کوئی میسج نہیں دے رہے نہیں اوکے تھینک یو جی تھینک یو جی بھائی جان بہت بہت شکریہ تھینک یو تھینک یو خادک رضا سبلو ام تیری کیمس نو رو دو نو دو نور اگم والے پکر ہو دو کیسے دا جان دو خادی خالے جارے سر بابا کیسے ہے ٹھیک ہے نا کیسے ہے خیر ہے کام ٹھیک ہے کام اچھا ہے اوکے کام اچھا ہے اوکے دے ہو چکو ہے جی کومو صحیح دے بھائی علی موی والے دے بھائی جان کیسے ٹھیک ہے کام کیسے ٹھیک ہے اچھا ہے ہاں کورنی اچھی دی نه خاوه ته پوسنه کوپ کی کنه کنه زه بلا ته سه لو ته پر کی دا وای دا اور ماشاءالله شده دا وای کنه پهلا دال مری ده ټکو ها او ډیر زبردست دا ماحول دا وای کنه دا اور کی پکې موټر سیکل چلې دا وری اور کی دا مایند نشته دا وای کنه وری اور کی دا مایند پکې نشته بس وری ولا ولا روان کړه کنه چا کی سو غراز لري هم چې ورونه وته نه او ماشاءالله دا وای کنه دا وای کنه ٹھیک ہے پاکستان تھا بھائی جان کیسے ٹھیک ہے نا خوش ہے کام کیسے کام کیسے ٹھیک ہے تو کلی میرے خیال سے ماشاء اللہ بولا
آره سلام پر از گور داره دکی پلاور کی هر زی بیلو تار بایدی چه تو دیگون بلوشا تو داش چلوگا نه یم نکلا یم تو داش چلوگا گناه چی بس تا گانه کمی سر اون چی نو تا خم تو دیگون بلوشا نه و دیگه تو میلویش نه و نه ولی کسی که چی علی کو راه سلام کرو بری آوری و میه پاپولا کرو بری خاله گردی میشتا بس جو اخفل کی دیوالا ده آره سمرگر کو ولا کو نو پس آب رو سوگر دی و دوباره سر دیگه تو میلویش نه اوکی دوست داشتم